بسم الله الرحمن الرحيم. ما نخص از همه به تمام ملت غیور خود الحمدلله تر هر سمخ کې بعد وای چې افغانستان په تمام معنا باندې آزاد او خپلواک سو او موږ به د کابل د هوایی میدان کنټرول د افغانستان د اسلامي امارت د ځواکونو لاس ته ولوېدې او ډیر زر به په دې ټول هوایی میدان کې خپل عادي فعالیتونه ډیر زر پیل سي، هم په ملکی برخه کې او هم په نظامی برخه کې.